خو تاسې ته وایم چې د دین غل او ملا وپېژنئ، هر چا ته ملا مه وایئ. که ملا څوک دی؟ هغه څوک دی چې تاته د الله کلام بیانوي. ملا څوک دی چې هغه تاته د محمد رسول الله سنت بیانوي. ملا هغه څوک دی چې تا د شرک، بدعت او د خرافاتو نه راګرځوي، د محمد رسول الله سنت ته دی کښېنوي. معذرت غواړم علما او کرامو، یو کس زما د جمعې بیانونه یې اورېدل، څو ورځې ناست و، بله ورځ راته راغی، کېناست، وایي زه واقعیت درته وایم. مال راته وویل دا خلک عجبه اصطلاح لري، کوټګر ته ملا وایي، جادوګر ته ملا وایي. زه رېږم، هغه هندوان په کابل کې شته چې دلته نشته، سره کو غاړه کې تعویزونه ورکوي، چې هغو ته اوس ملا وایي. هغه راته راغی وایي زه هم دغسې د دین او د عقیدې یو غله سره شاګرد وم، د تعویز جواز و عدم جواز زه په دې باندې نه غږېږم، ښه او وخت هم د دې نشته. دی د دارالعلوم دیوبند علما و عقیده درته معلومه ده، او څه چې جلال الدین سیفی په اتقان کې لیکلي هغه هم درته معلوم دی، انشاءالله اکثر علما کرام دي. وایي زه ورسره شاګرد وم، دته به چې څوک د تعویز لپاره راغی نو ده به ورته ویلی چې په تا تعویز شوی، څو روپۍ راکوي چې درته یې راوباس. بس فیصله به وشوه په 10,000 او په 15,000 روپۍ باندې. زه به د کوټې په کونج کې کېنولی یم، تعویز به یې ماته راکړی او ما به په ګوته نیولی. د ده تر مخه به یې په یو لوښي او په کاسه کې اوبه واچولې، ورته به یې ویلې چې ته دې اوبو ته ګوره، اوس زه درته تعویز حاضروم. ماته به اشاره وکړه، بس په ګوته به مې ووه، په چت به ولګېد، هغه تر مخه به پرېوتې وای دای د رایې وړ. د الله لپاره درته وایم علما کرامو، والله که په پورو پاګن باندې څوک زمونږ عزت کم کړي، والله که په افترا باندې په ټاپو باندې څوک زمونږ د ویناو مخه ونیسي، والله که زمونږ احساس کمزوری کړي، ورځ تر بلې الحمدلله ډېریږي. نو راځئ حق ته غاړه کېږدئ، حق وپېژنئ چې حق څه دی، د دین غل څوک دی او د دین خدمتګار څوک دی. هغه څوک دی چې د عالم په سپینه جامه باندې تور داغ لګوي، هغه څوک دی چې د علماو ترمنځ اختلاف، شفاق او بدبختی پیدا کوي. هر عالم مې د سترګو تور او د سر تاج دی، زما د محبت او د الفت غیږ ورته خلاصه ده. څوک به یې وانوري او ثابته به یې نکړي چې د یو عالم نوم ماخستی او هغه پسې زه غږېدلی. ځکه څوک چې د بل چا په بې عزتۍ کې خپل عزت لټوي، هغه بې عزته دی. خپل په عزت کې د بل چا عزت ولټوه.